څو ورځې وړاندې د موږ تاسې ګاونډي هېواد په موږ تاسې باندې یو غیر معقولانه یو غیر اسلامي تجاوز وکړه. د موږ تاسې په هېواد باندې بمبار وکړه، د موږ تاسې په هېواد کې وینې تویې کړې. خو الحمدلله افغانان په دې وتوانېدل چې له نمروده نیولې تر بدخشانه د دغه څومره لویه کرښه چې ده په دغه ټوله کرښه باندې په یو ساعت باندې حمله وکړي او د هغوی دغه وحشت ته یو داسې جواب ورکړي چې د دوی غاښونه یې په خپله خوله کې ورمات کړله، د هغوی بربریت له خاورو سره خاورې کړه. هغوی ته یې دا ورکړه چې افغانانو باندې چا حمله کړې ده هغوی جواب ورکولی شي، د هغوی هغه غاښونه په خوله کې ماتولی شي. او بیا خاصتا د خوست په دې کرښه کې ډېر بهترین جواب ورکړل سو او دا بهترین جواب د خوست میشتو ولسونو ډېر ښه بدرګه کړ. الحمدلله د موږ شمله مو لوړه کړه. ای د خوست ځوانانو، ای د خوست ولسونو، د موږ دا غیرت مو نور هم راوپاروو، د موږ همت مو نور هم محکم که، د موږ ارادې مو نورې هم لوړې کړلې. په هغه ورځ باندې مو د دغه امنیتي ځواکونو ډېر ښه حمایه وکړله او ډېر ښه مو وستایله خوست میشتو. خو البته یوه نیمګړتیا موږ لرو، یوه نیمګړتیا لرو. زه څومره معلومات لرم د موږ په مارکیټ کې افغانۍ رواج ده، خو په بعضې اصنافو کې تر اوسه پورې همدغه پردۍ کرنسۍ رواج ده. د موږ موټر په کلدارو خرڅېږي، د موږ مالداري په کلدارو خرید و فروش کېږي، د موږ ځنغوزۍ په کلدارو باندې اخیستل کېږي او په کلدارو باندې بیا خرڅېږي. د دې لپاره مو هم یو هیات ټاکلی دا څنګه کنټرول کو. له تاسې واده غواړم، له تاسې واده غواړم که خپل هیواد در باندې ګران وي، د خپل هیواد اقتصادي هویت در باندې ګران وي، د خپل هیواد اقتصاد ته ژمن یی او د خپل هیواد له سیالانو سره سیال کېدنې ته ژمن یی، نو بنان خپل افغانۍ رواج کوي، خپل افغانۍ رواج کوي او فردي اسعار او فردي پیسې پر خپل هیواد کې باندې کوي. که هر یوی وي ټولې راکړې ورکړې، ټولې سوداګرۍ او ټول خرید او فروش دا په افغانۍ باندې کوي او په افغانۍ باندې افغانۍ ته وده ورکوي. افغانۍ خلک دې ته مجبوره کوي چې په نورو هیوادو کې افغانۍ وچلوي. را سره واده مو ده ورونو، را سره واده مو ده، لاسونه را سره جکې ورو.